چې اسلام آباد غوري ټاون علاقې کې دا نامعلومه موټر سایکل سورو په دزو کې د سنی علما کونسل مرکزی ډیپټی جنرال سیکرټری مولانا مسعود عثماني او دا غ ډرایور جوبل شوی. پولیس ویلي دي چې مولانا مسعود الرحمن عثماني تی بیم د بار هسپتال ته منتقل کړي شوی او زریو تر مخه د سختو زخمونو په وجه مولانا مسعود الرحمن عثماني په حق رسیدلې ده. پولیس ویلي دي چې د منځمانو گرفتاره د پاره سرچ اپریشن شروع دی. افسوسناک خبر دی اسلام آباد نه. د اسلام آباد غوري ټاون علاقې کې د نامعلومه موټر سایکل سورو په دزو کې د سنی علما کونسل مرکزی ډیپټی جنرال سیکرټری مولانا مسعود عثماني او دغه ډرایور جوبل شوی. پولیس ویلي دي چې مولانا مسعود الرحمن عثماني طبي امداد د پاره هسپتال ته منتقل کړي شوی او د زریو تر مخه د سختو زخمونو په وجه مولانا مسعود الرحمن عثماني په حق رسیدو. پولیس ویلي دي چې د منځمانو گرفتاره د پاره سرچ اپریشن شروع دی. افسوسناک خبر دی اسلام آباد غوري ټاون علاقې کې د نامعلومه موټر سایکل سورو په دزو کې د سنی علما کونسل مرکزی ډیپټی جنرال سیکرټری مولانا مسعود عثماني په حق رسیدلې ده.